په پاکستان کې د ډالر بیا زیاتې دو او د روپی قدر کمیدو سره سم د سرو زرو بیا هم سیوا شوې دي. د سرو زرو کاروباریان وای د ګرانۍ لوجې د اخیستونکو کچه تر ډیر حد کم شوې ده. د پېښور اندر شیر مارکیټ دکاندارانو مشر عبدالله وای د یو تولې سرو زرو په تیرو دوه ورځو کې د دریو نه تر څلورو زرو روپو پورې اضافه شوې. لکه ډالر څو ورځې مخکې 122 نه 25 نه 26 نه 27 نه او اوس پرون دې کې لکه خلک وایي چې 137 شو 138 ته لاړو. نو دا چې کله ګرانی راځي نو ګوډ باندې خامخا سر کوي، د ګولډ کاروبار باندې خامخا سر کوي. یو شي زنن 65,000 باندې هغه وکمه او بیا اکدم 65 کمه، نو خامخا اخیستو والا چې هغه بیا سوچ کوي ظاهره لږ انتظار بوت وکړو. دا وجه ده لکه زموږ د کاروبار باندې دې سره ډېر زیات اثر دی د ډالر په وجه باندې. مونږ کم خلک چې دلته راځي کاروبار کوي یو شیز کوي، چې کم شیز به مونږ دو تولو کې کولو هغه اوس وایي مونږ ته یو تولو کې وکړه. بیا مونږ جولرز هم حیران شو چې دا یو تولو کې ولا راولو څنګه، هغه وجه د دې چې اګرانی وه اګرانۍ په وجه باندې بس د دې دغه هغه دی. او چې کله نه دا اګرانی شوې دا د دوه ورځې کېږي بالکل کاروبار ټپ ولاړ دی. هېڅ قسم نه بایینګ نه سیلنګ هېڅ سم نه کېږي. کاریګر حضرات دي هم خپه دي، دکانداران دي هغه هم خپه دي، ولی مونږ ټولو اډونه مونږ سره لکه مونږ پاډر باندې کار کوو. نو 55 56 57 چلے دو اس 64 په 65 تا سو خپل سوچ کې دي کې زمغه یا سونه مزدوري وي. دلته سلګونو زرګران خپل روزګارونه کوي او په دغه کې یو کامران علی وای په نرخونو کې سمدستي اضافه د تاوان سره مخ کړی دی. لیک بدی تم چې کم مثال په توګه ریټ پر رقم دو شو نو بیر هم دغه سوچ کوي چې یار لګي انتظار وو کم کې دي شنو رقم شو او چې خیجی روان بیر بیا هم داته مکه چې یار کې دي شي سمو د پس را خوشي او چې ریټ ولاړی مثال په توګه 58,000 یا 60,000 کې ریټ یو ځکه ولاړ دی نو بیا بیر راځي بس هغه یې هم دغه ریټ نه ځان نه خوځي. بیا زموږ کار کې چې کله سټیبلټی وي او چې نه دا مخکې رسته کیږي اپ اپشن ڈاؤنس کې نه کیږي زموږ بیا سټیبلټی نه وي کسٹمر ټول بس هغه شي بیا هغه انتظار کې. د سرو زرو دې مارکیټ کې موجود عبدالرحمن وای په تیره لږه موده کې ګرانی سیوا شوې او عام ولس قوتي خرید راکم شوې دی. یعنی کہ ما با روزمرہ کور یو سودا سبزی 100 روپو اغشتا غن سبا 200 روپو راضی دا سے نو روزمرہ شیزونا تا بچو کتابون ہم گران شو دا ہر یو شیز گران شو دا مونگا عمران خان تا دا ریکویسٹ کو تے تاسو دے دغا باندے لگ دے روپے را کرنسی را رگر ریٹ خکے تے واپس مونگ تا را خپل دغا وشی را سونا را ریٹونا دا نور را غوڑو ریٹونا را چینو ریٹونا ورچ ریٹونا غبور ہر یو شیز گران دے اس ریشکے والا تا کہنا سم را خلما ما با 100 روپے وار کول آگا ما توی مال یو نیم سل داکا مایو تے والے وینن مارے 120 روپے باندے یو کلو واچو لو نو دا مونگ تا ټول ډیر مشکلات تی. دکانداران وای وړاندې به په دې موسم کې ډیر خرڅ کېدو خو ولې د سرو زرو بیو کې سمدستي اضافه یا بازار خراب کړی دی. ارشد مومن وایس آف امریکا ډیوه پېښور.